मेंटू असरो करा ला सेंट इस शेरी सब ची सब ची सेंट इस देनो से सेंट चट्टी से शेरी नो उच्च देन दा एवरेज देर दा इलेक्ट्रिकल पैनल दे देखी मॉइस्चर रागले दे दा मॉइस्चर दिविस्तो दा बारा मुंगा दा ये कार वो सर काऊ हीटर योरा को दे दाउ दागा भी आपा टेम्परेचर सेंसर गन ने बागे बने तकरीबन पाव सात बीस मिनट पच्चीस मिनट बाद दा मुंगा गुरु چی دا کوئل ڈیمیج نشی او دا دین دا ہیٹ دونا سیوا نشی چی دا کم دا ٹرمینیشن چی دے دا الیکٹریکل چی دا وران نشی دا دی چی کم مین آگا دا گا دا یا ختم نشی او مویسٹر پاکی ختم شی او دا دی نیل آوا دام گرو چی دا مویسٹر چی کلا ختم شی دینو دین ورستا بیا مگا الیکٹریکل ٹرمینیشن دا دی کو دا پینل لے دا دا اوور ہیڈ کرین پینل لے کم کچی دری ہوکس اسیمبل زی دا چینن مینوفیکچر شوی چینن راگر دے بیسیکلی دا دی فنکشن چی دلتا که منگا دینا منگا دینا لیفٹ اینڈ اخلو آو غبا 100 ٹن کپیسیٹی دا دری ہوکس پاکی لگی دلی یو 25 ٹن دے او یو 10 ٹن دے دواز منگا کلیر کاؤ چی دے کار الیکٹریکل کمیشننگ ایرکشن ہوشی بیا فر در برا دی منگا لو ٹیسٹ کاؤن دا لو ٹیسٹ دا پارا ویڈیوز بمزا بیا شیر کاؤن استاسو دا نالج دا پارا کسو فرش الیکٹریکل انجینئر زی او ہیڈرو پاور کی خپل ایکسپیرینس گین کول غوڑی نو دا یو خ خبر دا دا اصل کی سٹینڈرڈ نہ دے چی ہیٹر تا ولگے او د دې سره موایسچر کنټرول کې د دې لپاره ډای زوم راځي وسو ته ګورم د دې لپاره ایکزو ترمیک سیستم چې کمی هغه هم راځي چون کې زما میکانیکل انجینیرینګ نه کونه زمرا پرم دې زده کړی اوسیز دې ده زه خپل دا انیشیټیو مو هغه ستې ګورم بار بار نو دا یو مطلب سټینډرډ نه دی یو دي سی جوړ په تور باندې دا موږ کو نو خیر بیا هم کسا چا سره فردر بیسټ سچویشن یا بیسٹ دا غی دا سوار تو ہوئی سلوشن ہی دی سی سچویشن دا انڈل گولو دا پارا نو آگا کمنٹ کی لکھنے شی باقی دا ممبتی ہم لگیز دا کرو کو بارحال دا ہم خخا دے خخا ٹکنیک دے منا اوٹ دا غنہ دے دا دویم پینل دے فرسٹ پینل چی دے اگر سر مونگ دا سی سسٹمو کنو آلموسٹ آگی چکا ما چکا الیکٹریکل ٹرمینیشنو آگا اوشو آو فردر تھری پیس کنیکشنز ورته موږ کړی دي نو هغه اپریشن شو دی یو جن موږ اوس دا سټیپ پر نیکسټ باندې کو دا وګورې دا ټمپریچر سینسر غن دی دې بار بار موږ په دې باندې پټ ټمپریچر چې دی هغه کو ګورې دا د دې اکوریسی دومره زبردست ده چې تاسو اوس دا وګورئ ګوره فار اگزامپل دا د هیټر ته کومه که نه نو هیټر ته چې کله دا ما ونیو نو تاسو وګورئ ټمپریچر کم پوزیشن ته ورسېد 325 ته ځکه چې ما په دې روډ باندې اوس دا لیزر چې دی دا ما په دې روډ باندې هغه پوینټ آؤټ کړی دی زبردست بهتري ډېر اکوریټ دی